سلامونه ستړمشه له شمشاد نه د دوو بجو ساته خبري ټولګې ته راغلاست. نن دوشنبه د سلواغي د دلوش پړسم او د فبروري 15 منټه د پیل کمپ په مخړې د مهمو خبرونو سرټکو ته د امریکا د حکومت پالیسي ننګولې افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو نامسوله وتل په نړۍ کې د بې ثباتۍ لامل بدل شوی. په هیواد کې د تشخیص امکان لږ دی. عامې روغتیا وزارت د سرطان تشخیص په برخه کې د ظرفیت کموالی تایید کړی دی. د ټاکنو د امنیت په اړه یې اندېښنې زیاتې کړې. د رئیس اسماعیل خان کې د وسله وال برید له امله 1400 پولیسو ته مرګ ژوبله وکړه. او غزی کې پر کورونو او جومات د بمبار له امله له 30 زیات کسان وژل شوي دي. خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. امنیتي ځواکونو د تیرو سلی رشتو ساعتونو په لړ کې په نیمروز، جوزجان، بلخ، بامیان او کابل کې یویشتنه د غلا، قتل، قمار، اسنادو د جال، اخلاقي بېلاریو او نورو جنایي جرمونو په تړاو نیولې دي. د کورنیو چارو وزارت په دې اړه خبره کړې. خبرپاڼه کې وایي چې یادو کسانو له ډلې نیمروز کې 8 تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تړاو، څلور جوارګر په بلخ او یو غل په بامیانو کې نیول شوی دی. په ورته مهال سرحدي ځواکونو د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې 2 تنه په جالي اسنادو بهر ته د تګ او یو تن یې د قتل د تور له کبله ممنوع الخروج ګڼل شوی او بهر ته د سفر پر مهال نیولی دی. په افغانستان کې د بیپولو ډاکټرانو عمومي رئیس فلیپی ریبیریو د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزي سره کتلی دي. په دې کتنه کې ریبیریو د بیپولو ډاکټرانو له عمومي اهدافو د افغانستان کې د دوی له فعالیتونو، کاري ساحو او وړاندې شویو خدمتونو څخه یادونه وکړله. نوموړي زیاته کړې، بیپولو ډاکټرانو روان کال کې تر 300 افغانانو ته په بېلابېلو برخو کې روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي دي او د یادو مرستو په رسولو یې د حکومت له همکارۍ یو خوختي. په ورته مهال ریبیریو له بهر څخه د درملو په اړه لیږدولو او هم له هوایي لارې د ناروغانو په لیږد کې له ځینو ستونزو څخه هم یادونه کړې ده. بلخوا شیر محمد عباس ستانکزي بیا په افغانستان کې د بیپولو ډاکټرانو خدمتونه وستایل او د یادې لړۍ د پراختیا او تداوم غوښتنه یې وکړه. نوموړي دغه راز د شته ستونزو د هواري ژمنه وکړه او زیاته کړې ده چې هر هغه بنسټ چې د افغانستان د بهبود لپاره کار کوي د بهرنیو چارو وزارت ورسره بشپړې همکارۍ ته ژمن دی. په ننګرهار کې د فصلنۍ نیالګیو کینولو لړۍ پیل شوه. د دې ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلان وایي سږکال یې د ننګرهار په دولتي او نادولتي سیمو کې 15 میلیونه میوه لرونکي او زینتي نیالګي تولید شوي دي چې په خبره یې د کینولو لړۍ پیل شوه. په همدې حال کې د ننګرهار ځینې نور چارواکي د نیالګیو کینول د اقلیمي بدلون د اغیزو د کموالي په برخه کې خورا مهم اقدام بولي او له خلکو د نیالګیو د کینولو او پالنې برخه کې درغنده همکاري غوښتنه کوي. دوی هم دا زیاتوي چې د نیالګیو د پالنې په موخه د بېلابېلو ادارو یوه کمیټه هم جوړه کړې ده. د نیالګیو وروسته پالنې ته یې هم ځانګړې پاملرنه وکړي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرست وزیر د غزنی 300 ولسوالیو له ولسوالانو سره کتلی دي. نوموړي په دې کتنه کې په یاد ولایت کې د 1.5 مخابراتي انتنونو د نصبولو خبر هم ورکړی دی. غزنی ولایت مقام په دې اړه په خبره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د دغه مخابراتي سایټونو له ډلې به 28 سایټونه په 300 ولسوالیو کې او درې هغه به یې د عمومي لارې د وصل په موخه نصب شي. په خبرپاڼه کې زیاته شوي چې په دې کتنه کې د ولسوالانو دولتي ادارو د انټرنیټ د کیفیت لوړولو غوښتنه هم کړې ده چې د مخابراتو سرپرست وزیر د دې ستونزې د ژر حل ډاډ ورکړی دی. مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د ټي ډي اف د لسمې پروژې پر اساس په پام کې لري چې په ټول هیواد کې 450 مخابراتي انتنونه نصب کړي.
مالی وزارت مسؤلان وایي چې د سرپرست حکومت له بیا واکمنېدلو وروسته په ټولو دولتي ادارو کې له فساد سره جدي مبارزه شوې ده. د دوی په خبره د یادې جدي مبارزې په ترڅ کې د ملي بودیجې د لګښت په برخه کې هم د فساد کچه صفر شوې ده. د مسؤلانو په خبره په پام کې ده چې راتلونکي کال د روان کال په پرتله ټولو وزارتونو ته زیاته پراختیایي بودیجه په واک کې ورکول شي. د نوموړي په وینا سږکال مالي وزارت ته 1.5 میلیارد افغانۍ بودیجه منظور شوې وه چې 90% یې لګول شوې او پاتې نور به هم تر ټاکلې مودې په ښه ډول په مصرف ورسیږي. فدرالي نظام د افغانستان په ګټه نه دی او هغه چې دغه ډول نظام غواړي د قدرت تګي دي. تازه له هېواده بهر د سرور دانش او عبداللطیف پدرام په ګډون ځینو کسانو د فدرال غوښتونکو په نوم ټولنه رامنځته کړې. دوی داسې انګیري چې ګنې فدرالي نظام د ستونزې حل دی. کارپوهان بیا وایي هغه کسان چې د فدرالي نظام خبره کوي له بهرنیانو یې پروژې اخیستې او خپلې شخصي ګټې پالي. د پخواني ولسمشر مرستیال سرور دانش عبداللطیف پدرام د پخواني جمعیت ګوند غړی محیدین مهدی او د ګوتو په شمار ځینو نورو څیرو چې په افغانستان کې نشته په بهر کې د فدرال غوښتونکو په نوم ټولنه رامنځته کړې ده. دوی په افغانستان کې فدرالي نظام غوښتنه مطرح کړې او دغه ډول نظام یې د ستونزو حل بللی دی، خو کارپوهان بیا د دوی دغه حرکت پر شخصي ګټو ولاړ ګڼي او زیاتوي چې له بهرنیانو یې پروژه اخیستې. دوی وایي هغه کسان او څیرې چې اوس له قدرته شړل شوي او ټولې لارې پرې بندې دي غواړي چې د فدرال په نوم په یوه څنډه کې واک ته ورسیږي. د چارو شنونکي وایي په افغانستان کې فدرالي نظامونه پایله نه ورکوي او نه هم د افغانستان ولسونو ته د منلو دی. هغه کسان چې نن دا ډنډورې کوي هغوی د بهرنیو پروژو له مخې نه غواړي د افغانستان ترمنځ بیروپالی چلاوالی او ستونزې راولاړې. نظام فدرالی به افغانستان هیچگاه نتیجه مثبت نداره. با ایجاد نظام فدرالی نه تنها که مشکل افغانستان حل میشه، بلکه تعصبات قومی، تعصبات مذهبی و همچنان تفرقه بین مردم افغانستان شدت پیدا میکنه و این بسیار خطرناک است برای آینده افغانستان. و از طرف دیگه افراد و اشخاص که امروز میگه نظام فدرالی مشکل فعلی مردم افغانستان حل میتونه، آیا این اشخاص امی انگیزه را یا امی فکر در دوره که به قدرت بود چرا نکردن؟ و امروز هم به خاطر اینکه دوباره به افغانستان بیاید و دوباره قدرت کسب بکنه تلاش داره که مسیرهای گوناگون را پیشنهاد بکنه که این مسیرها برای مردم افغانستان قابل قبول نیست. د نظر خواندان د پاکستان فدرالي نظام او د چین متمرکز نظام د بیلګې په توګه وړاندې کوي چې په وینا یې اسلام آباد چې فدرالي نظام لري له سیاسي، اقتصادي او نظامي پلوه په یو کړکېچن حالت کې قرار لري، خو چین او ګڼ شمیر نور هیوادونه چې ځواکمن مرکزي حکومتونه لري له هر پلوه یې پرمختګ کړی او له هیڅ ډول داخلي ستونزو سره مخامخ نه دي. باور دا دی چې غیر متمرکز نظام به افغانستان د ستونزو کندې ته وغورځوي او یوازې د هغو څو تنو په ګټه دی چې د دغه ډول نظام غوښتونکي دي. موږ ګورو ډېر فدرالي حکومتونه دي، موږ په ګاونډ کې لکه پاکستان ولې نام نه دي، ګډوډ پکې جنګونه دي، بده حکومت ولې پکې حاکمه ده، غربت او فقر ده. من ګورو ډېر متمرکز هېوادونه دي لکه چین ولې آبادي او پرمختګ ده پکې، د منځني ختیځ ګڼ هېوادونه حتی د منځنۍ اسیا ګڼ هېوادونه متمرکز هېوادونه دي او د دولتو بڼه د حکومتونو بڼه متمرکزه ده او هلته آبادي ده، سوکالي ده، ارامي ده. په ټوله کې باور دا دی هغه حرکتونه او ټولنې چې په بهر کې جوړیږي د افغانستان ولسونو ته د منلو نه دي او نه هم د افغانانو باور ترلاسه کولی شي. دوی وایي په بهرنیو هیوادونو کې تازه جوړ شوی حرکت د فدرال غوښتونکو په نوم له استخباراتي اقدام پرته بل څه نه دي. فدرالي نظام نه یوازې د افغانستان راتلونکي لپاره ګټور نه دی، بلکې د داسې ټولنو او حرکتونو جوړول د افغانستان د باندې د ولس باور او اعتماد نشي خپلولی. سره د دې چې د پخواني ولسمشر محمد اشرف غنی مرستیال سرور دانش په تیر جمهوریت کې غوښنه برخه درلوده، خو اوس تور پورې کوي چې د افغانستان مخکینیو حاکمانو د خپلو سیاسي او قومي ګټو ساتلو لپاره مرکزي نظامونه رامنځته کړي او د واک انحصار لپاره د نظام د نوعیت له بدلون سره مخالفت درلود. خو د کتونکو په باور سرور دانش او دې ته ورته نور هغه کسان چې د مرکزي نظام مخالف دي دوی خپلې شخصي ګټې له لاسه ورکړي دي.
د ماشومان د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو وچې صندوق یونیسف وایي چې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې مخنیوي په موخه یې په افغانستان کې زرګونه قابلې روزلې دي. یونیسف په دې اړه ویلي چې تېر کال یې د ټول هیواد په کچه 9500 قابلې روزلې چې د مهال له امیدواره میرمنو سره همکاري کوي. ملګرو ملتونو د ادارې ډاډ ورکړی هڅه کوي چې په افغانستان کې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې کچه صفر ته راټیټه کړي. د نېشنل انټرست مجلې په یو مطلب کې افغانستان څخه د امریکا یو بهرنیو ځواکونو د وتلو پر شوې نیوکه کړې ده. په مطلب کې ویل شوي چې په نامسوله توګه د افغانستان څخه د یادو ځواکونو ایستل په ټوله نړۍ کې بې ثباتۍ د زیاتېدلو لامل شوی دی. په مطلب کې ویل شوي چې امریکا یادې پرېکړې په دې هېواد کې پر دولت ملي بې باوري زیاته کړې ده او له همدې کبله د امریکا مخالفو هېوادونو په اوکراین او منځني ختیځ کې خپل تحرکات زیات کړي دي. نېشنل انټرست په مطلب کې د امریکا او افغانستان سرپرست حکومت ترمنځ پر شوې هوکړې هم نیوکه شوې ده او دا یې د امریکا لویه تېروتنه بللې. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په جلا ناستو کې د شمالي ولایتونو له یو شمېر دیني عالمانو او قومي مشرانو سره کتلې دي. په دې کتنه کې قومي مشرانو او عالمانو د سرتاسري امنیت د ټینګښت، د قدرت او ولایتي او سیمه ییزو جزایرو په ختمولو او د اسلامي احکامو په تطبیق خوښي وښوده او له حکومت سره یې د هر راز همکارۍ ژمنه وکړه. دوی همداراز په خپلو ولایتونو او سیمو کې د پوهنې، روغتیا، سړک جوړولو او ځوانانو ته د کارموندنې په برخه کې د پاملرنې غوښتنه وکړه. په ورته مهال د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وایي اوسنی حکومت د افغان ملت د قربانیو، سرښندنو پایله او د شهیدانو ارمان دی چې باید په سم ډول یې ساتنه وشي. نوموړي زیاته کړې اسلامي نظام د هیواد آبادۍ، اقتصادي پیاوړتیا او په ولایتونو کې د بنسټیزو پروژو عملي کولو ته ملا تړلې ده چې په تطبیق سره به یې د خلکو ګڼې ستونزې راکمې شي. بیجنګ کې د افغانستان سرپرست حکومت سفارت په چین کې د میشتو افغانانو لپاره د پاسپورټونو د ویش لړۍ د پیل خبر ورکړی. هیات سفارت ویلي دی دې سفارت د هڅو په پایله کې د افغانانو لپاره د نوي پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل شو. په شرایطو برابر هیوادوال کولی شي چې له سفارت څخه نوی پاسپورټ ترلاسه کړي. د خیبر پختونخوا په دیره اسماعیل خان کې د پولیسو پر یو مرکز وسلوال برید کې لس تنه پولیس وژل شوي دي. ځای چارواکي وایي چې دا پیښه د دوشنبې سهار وختي رامنځته شوې ده او په ترڅ کې د لسو کسانو پر وژل کېدلو سربیره شپږ پولیس ټپیان شوي هم دي. د چارواکو په خبره وسلوالو لومړی د پولیسو مرکز ته څیرمه ولاړ سرتیره وژلې او له هغې وروسته یاد مرکز ته دننه شوي دي. تر اوسه کومې وسلوالې ډلې د دې برید مسؤلیت نه دی منلی، خو له دې وړاندې پر پاکستاني ځواکونو نو د ورته اکثره خونړیو بریدونو مسؤلیت دغلته د فعالې تحریک طالبان پاکستان ډلې په غاړه اخیستی. د برید په پاکستان کې له ټاکنو درې ورځې وړاندې ترسره کیږي او په دې توګه یې د ټاکنو د امنیت خوندیتوب په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي. د عامه روغتیا وزارت سرپرست قلندر باد بلخ ته د سفر پر مهال دغه ولایت له والي محمد یوسف وفا سره وکتل. په دې کتنه کې نوموړي بلخ ته د خپل سفر موخه د شمال زون د عامه روغتیا له ریاستونو او دولتي روغتونونو د خدمتونو څخه له نږدې لیدنه د مسلکي او تخصصي ډاکټرانو ستونزې او غوښتنې اورېدل دي. عباد ویل تېر تېرو شلو کلونو پر مهال په شمال زون کې روغتیا برخې ته لازم کار نه دی شوی، خو په خبره یې د سرپرست حکومت په راتګ سره د هېواد ټولو ولایتونو او لرې پرتو ولسوالیو ته روغتیایي خدمات وړاندې شوي دي. نوموړي ټینګار وکړ چې حکومت د رهبرۍ هدایت پر اساس د عامې روغتیا وزارت او ولایتونو کې ریاستونه باید خلکو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کړي. کابل د اجنډا له شریکولو پرته د دوهې راتلونکي ناستې ته پلاوی نه لیږي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر افغانستان لپاره ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره په کتنه کې وړاندیز کړی چې د دوهې ناستې اجنډا دې له سرپرست حکومت سره شریکه شي، خو کارپوهان د ملګرو ملتونو په نوښت کې د دوهې ناسته افغانستان او سیمې لپاره مهمه بولي او ټینګار کوي چې حکومت دې نړیوالو ته د ځان نږدې کولو په موخه پکې ګډون وکړي.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر امیر خان متقی په کابل کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ له رئیسې روزا او تنبایوا سره کتلی دي. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند وایي په دې لیدنه کې پر ډیپلوماټیکو پرمختګونو د افغانستان په اړه د دوحې پر راتلونکي غونډې او د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي سینرلي اوغلو د راپور په اړه خبرې شوې دي. روزا او تنبایوا له سرپرست حکومت غوښتي چې د افغانستان په اړه د دوحې په راتلونکي ناسته کې ګډون وکړي، خو متقی بیا د یادې ناستې د اجنډا په اړه وضاحت غوښتی او زیاته کړې ده چې له دې پرته ښایي حکومتي پلاوی په کې ګډون ونه کړي. متقی صاحب د دوحې د راتلونکي غونډې د اجنډا او ترکیب په اړه له علما څخه د زیاتو وضاحتونو غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې د وضاحتونو په رڼا کې به د عمارت پلاوی د ګډون په اړه پرېکړه وکړي. اغلی اوتنبایوا په خپل وار د دوحې ناستې په اړه ځینې معلومات وړاندې کړل او د عمارت د پلاوي د ګټون غوښتنه یې وکړله. متقی او ځل بیا د یونما پښتون کې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي ټاکل غیر ضروري بللی او زیاتوي چې ملګرو ملتونو د افغانستان په اړه د وروستۍ پرېکړه لیک د تصویبولو په اړه له افغانستان سره مشوره نه ده کړې. نوموړي یاد پرېکړه لیک د افغانستان د ستونزې حل لپاره ګټور نه بولي او زیاتوي چې د افغانستان حکومت له نړیوالې ټولنې سره د رغنده تعامل غوښتونکی دی او غواړي چې ټولې ستونزې د خبرو اترو له لارې حل په دغه کتنه کې دواړو لورو د افغانستان اسلامي مرد د وروستیو ډیپلوماتیکو پرمختګونو د دوحې راتلونکي ناسته د سینرلي اوغلو راپور او ورته موضوعاتو د نظر تبادله وکړله. په سر کې د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو امنیت شورا د 2018 پریکړه لیک په اړه د امارت دریځ یو ځل بیا تکرار کړ او د افغانستان اسلامي امارت او د ملګرو ملتونو ترمنځ پر رغنده تعامل باندې ټینګار وکړ. په ورته مهال د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په مشرۍ د سیاسي کمیسیون په ناسته کې د کابینې غړو په دوحې کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو لوري د جوړېدونکي غونډې په اړه هم هر اړخیزې خبرې اترې کړې. له دې سره مهاله د سیاسي چارو کارپوهان د دوحې راتلونکي ناسته د افغانستان او سیمې لپاره مهمه بولي او ټینګار کوي چې سرپرست حکومت باید په دې ناسته کې له یوې پیاوړي او اغېزناکې اجنډا سره ګډون وکړي او نړۍ دې قانع کړي چې له حکومت سره رسمي تعاملات پیل کړي. تقریبا تقی صاحب است که در جلسه پیشرو اجندای مشخص باید باشه. گروه از او سازمان ملل متحد، نماینده امارت اسلامی افغانستان بحث بکنه. اگر تعریف منافع افغانستان هم در این نشست ها مطرح بحث باشه، طبعا که یک رای حل به او پیدا میشه و افغانستان از انزوای اقتصادی سیاسی میبرایه. در راپور لمخ دی افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بل ځانګړي استازي ټاکل د دوحې ناست د اجنډا عمده بحث دی. خو د اسلامي امارت ویان زبی الله مجاهد له شمشا سره په ځانګړي مرکه کې وایي چې له یاد ټاکل کیدونکو استازي سره به هیڅ راز همکاري ونه کړي. ټول جغرافیه دی او واحد قیادت لاس باندې په دغه صورت کې استازي ټاکل بې معنا ده او اسلامي مرد ته نه افغان زموږ یو شی ونه غواړو نو هغه شی زموږ همکاري نه کوو، هغه به ناکام وي. په هېڅ صورت سره دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د 2021 ګڼه پرېکړه لیک پر بنسټ به د نړیوالې همغږۍ په موخه د افغانستان لپاره ځانګړی استازی ټاکل کیږي. دوه ورځې وړاندې د یاد سازمان امنیت شورا د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازو د ټاکلو په موخه په نږدې راتلونکو کې ناسته ترسره کوي، خو وخت یې نه په ډاګه کوي. د یو بل خبر له مخې د عامې روغتیا سرپرست وزیر په بلخ ولایت کې د حوزوي روغتون له ټولو چارو څخه د لیدنې تر څنګ په یاد روغتون کې د مور او ماشوم د پاملرنې څانګه پرانستله. نوموړي ویلي چې په ټول هیواد کې 10,000 فعاله بسترونه موجود دي. په داسې حال کې چې افغانستان نفوس ته په کتو سره په ابتدایي شکل باید 15,000 بسترونه موجود وي. نوموړي ټولو ډاکټرانو ته ډاډ ورکړی چې د تخصصي ډاکټرانو معاشات به ډېر ژر لوړ کړي. هغه ویلي د روغتیا برخې د معیاري کولو، د ښو خدماتو، مسلکي او تخصصي ډاکټرانو په جلبولو او د روغتیایي خدمتونو په وړاندې کولو کې به د ټولو مشورو او نظرونو ته لومړیتوب ورکړي. د ماشومانو ملاتړ لپاره ملګرو ملتونو وچې صندوق یا یونیسف وایي تېر کال یې نږدې 100,000 افغان ماشومانو ته د سیمه ییزو ټولګیو له لارې د زده کړو زمینه برابره کړې ده. یونیسف په دې اړه په یو بیان کې ویلي چې تېر 2023 کال د یونیسف په ملاتړ 6,000 افغان ماشومان چې 60% یې نجونې دي په ښه کیفیت او له لګښت پرته محلي ټولګیو له لارې زده کړو ته لاسرسی پیدا کړی دی. یونیسف دا محلي ټولګي معمولا په لرې پرتو سیمو کې جوړوي چې یا له ښوونځیو وی ای انجونی او هلکان له تعلیمه محروم دي.
په بدخشان کې د دوه ټرافیکي پیښو له امله یو کس مړ او اته نور ټپیان شوي دي. د ولایت امنیه قمندانۍ په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې فیض آباد هوایي ډګر ته نږدې دوه موټرو د ټکر له امله اته کسان ټپیان شوي دي چې له ډلې یې د 500 تنو وضعیت نازک دی. د پیښې علت د یو موټر له حده زیات سرعت ښودل شوی. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال مولا عبدالغنی برادر د ملي پراختیا شرکت له بیلابیلو برخو څخه لیدنه کړې او د دې شرکت کړنې یې ستایلې دي. د یادې کتنې پر مهال نوموړي ویلي چې ملي پراختیا شرکت په کم وخت کې ښې لاسته راوړنې لري او په نړیواله کچه یې د افغانانو وړتیاوې په ډاګه کړې دي. د برادر له دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې اقتصادي مرستیال د ملي پراختیا شرکت مسؤولو ته د هر ډول مرستې او همکارۍ ډاډ ورکړی دی. په دې کتنه کې د یاد شرکت اجرایوي رئیس عبدالرحمن ډاډ څرګند کړی چې ملي پراختیا شرکت د هیواد آبادۍ او پر ځان بسینې لپاره هر اړخیز پلانونه لري او په ځینو یې عملاً کار روان دی. د جوزجان د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلینو ویلي چې د دغه ولایت په اقشا او خنقا ولسوالیو کې د اوبو دوه واړه بندونه جوړېږي. د چارواکو په خبره دغه بندونه د ځمکې لاندې اوبو د کچې لوړولو د وچکالۍ مخنیوي او بزګرانو د اوبو کمښت ستونزو د هواري په موخه جوړېږي. یادو بندونو د چارو په پیل کېدلو سره دواړو ولسوالیو اوسېدونکي خوښي څرګنده کړې او اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له رهبرۍ څخه یې مننه کړې ده. عامې روغتیا وزارت تاییدوي چې د سرطان تشخیص لپاره د ظرفیت له کمښت سره مخ دي. د وزارت مسؤلان وایي چې په افغانستان کې که څه هم سرطان تشخیص ممکن دی خو زیاتوي چې په دې برخه کې متخصصو ظرفیتونو کمښت له ننګونو سره مخ کړی. بلخوا روغتیا نړیوال سازمان د اټکل له مخې ښایي په راتلونکو کلونو کې افغانستان په شمول په نړیواله کچه د سرطان ناروغي څو برابره زیاته شي. د فبروري څلورمه د سرطان پر وړاندې د مبارزې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. دغه ورځ په ټوله کې د دولتونو او مسؤولو نړیوالو سازمانونو له لورې له سرطان سره د مبارزې په برخه کې د ژمنو په تازه کولو سره نمانځل کیږي. دغه ورځ په کابل کې هم د عامې روغتیا وزارت له لورې ونمانځل شوه. په دې اړه جوړو شوو مراسمو کې د عامې روغتیا وزارت مسؤولان وایي چې افغانستان د سرطان د تشخیص په برخه کې د متخصصو ظرفیتونو له کموالي سره مخ دی. د مسؤولانو په خبره اړتیا ده په کور دننه د سرطان تشخیص او درملنې لپاره متخصصان وروزل شي او په دې توګه د یادې ناروغۍ د ګراف لوړېدو مخه ونیول شي. د متخصص پرسونل کمښت دی. اول په ټول هیواد کې پرته له کابل څخه د پاتالوژي ازموینو نشتوالی دی. یوازینی مرکز دی چې دلته پاتالوژي معاینات ترسره کېږي هغه مرکز دی. په ولایتو کې موږ دا شی نه لرو، نو انشاءالله په آینده کې به کوشش کوو چې په زونونو کې هم برابر کړو. او بل په هیواد کې د سرطان د ملي واحد روغتون نشتون دی. سرطان ناروغان یو مستحق اقتصاد ځپلي ناهیلي ناروغان دي. د نورو ناروغیو لپاره موږ په هر ولایت کې بیل بیل روغتونونه لرو. ماشاءالله دی په مرکز کې خو بیخي زیات لرو، خو یوازینی سرطان دی چې یو مجهز سنټر هم نه لري، یو مجهز روغتون هم نه لري. نو په کار ده چې څونه ژر کېږي چې د سرطان لپاره یو داسې مناسب ځای ولټول شي چې تر څو د هیوادوالو ستونزې او مشکلات ورحل شي. چارواکي وایي د سرطان مهار لپاره د هیواد په کچه یو شمېر ځانګړي روغتونونه د معالجې تر څنګ وقایه هم ترسره کوي چې د 1401 تر 1402 تر نیمایي پورې دې روغتونونو ته 22000 پر سرطان اخته ناروغانو مراجعه کړې. لکه حاضر کې موږ د سرطان د کنټرول او تداوي همدغه نوم دی معلومیږي، نو همدغه مرکز په کابل کې لرو چې تر ډېره حده د سرطاني ناروغیو په کنټرول کې اندا ډول په تداوي کې ځنګړی رول لوبولی دی. د پخوا په نسبت مثلا هر سرطاني ناروغ به هغه که په اولنۍ پړاو کې به و یا به پرمختللي حالت کې و، دوی مجبور و چې خارج ته سفر وکړي. نو دا د عامې روغتیا وزارت په همکاري او همدا ډول د طب معالجوي لوی ریاست چې موږ مستقیمه د هغوی د هدایت لاندې کار کوو د همکاري په اساس باندې، نو تر ډېره اوس دې برخه کې کار شوی دی. یعنی خپل مرکز کې موږ اوس نه یوازې تداوي، همدا ډول د تشخیص په برخه کې مجهز پاتالوژي لرو چې هغه موږ سره ډېر کومک کوي د سرطان په تشخیص کې. د عامې روغتیا وزارت ډاډ ورکوي چې د سرطان مهار او محوه کولو په موخه بیلابیل پروګرامونه په پام کې لري او په تطبیق سره باید د یادې ناروغۍ پر وړاندې مبارزه بریالی شي.
په برنامه د اګاهي عامه کې موږ تقریبا نه یوازې په ټولو شفاخانو کې بلې په ټولو انشتو کې او عامه مراکزو کې پروګرامونه لرو او امیدوار یو چې ډیر ژر به ان شاء الله دا پروګرامونه موږ مخکې هم پیل کړی و یو څه د ځنډ سره مخ شوی و پس له دې به هم دا پروګرامونه په ټولو عامه مراکزو کې په هنتونونو کې انشتونو کې او نور مراکزو کې موږ په دار اچو نو ان شاء الله یقین لرو چې ستاسو د لارې به هم موږ خپل پیغامونه ټول خلکو او وګړو ته ورسوو تر څو موږ پر وخت د مریضانو په کشف او درملنه کې لاسرسی پیدا کړو. له دې سره روغتیا نړیوال سازمان وایي داسې احتمال شته په نړیواله کچه په هرو شپږو کسانو یو هغه یې په راتلونکي کې پر سرطان اخته شي. کانسر از ا میجر کنتریبیوټر ټو ګلوبل مورتالټی کاوزینګ اباوت 1 ان ایوری 6 ډیتس and affecting nearly every household. سرطان باعث یک قسمت بزرگ از وفات 100% جهان می شود که در هر 6 نفر یک نفر مصاب به سرطان می شود و تقریبا تمام خانواده را متاثر می سازد. Globally in 2022 there were an estimated 20 million new cases of cancer and 9.7 million deaths from cancer. در سال 2022 تقریبا 20 میلیون واقع جدید سرطان به سطح جهان ثبت شده بود که این میان 9.7 میلیون واقع فوتی را پر داده شده است. در عام روغتیا وزارت چارواکو ویلی چمتو دی ناروغانو ته هر ډول خدمات خپل هیواد کې برابر کړي خو د بودیجې او مسلکي کادر له کموالی شکایت کوي او وایي اړتیا ده چې د سرطان تشخیص او تداوی په برخه کې د متخصصانو د روزنې لړۍ چټکه او پیاوړې شي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت چارواکو خبر ورکړی چې په میدان وردګو کې د 323 میلیون افغانیو په لګښت د 1450 پروژو پرانیسته کړې ده. معلوماتو له مخې یادو پروژو په پرانیست غونډه کې د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت سرپرست وزیر سربیره د میدان وردګ والي او یاد ولایت یو شمېر نورو ځایي چارواکو او قومي مشرانو هم ګډون کړی و. په دې غونډه کې د یاد ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست رئیس ویلي چې دغه پروژې د اوکتیت موسسې لخوا د میدان ښار جل ریز او لومړی حصه بهسودو ولسوالیو کې د 323 میلیون افغانیو په لګښت پلی شوي دي چې په کې د سړکونو بیا رغول، د جغل اچول، استنادي دیوالونو، پلونو، پلچکونو رغول، د کانالونو او هاوزونو او د پاکو اوبو شبکو بیا رغول او جوړول او دې ته ورته نورې پروژې پکې شاملې دي. د هلمند کلی بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلینو ویلي چې دغه ولایت په ګرمسیر ولسوالۍ کې د پاکو اوبو رسولو یوه شبکه جوړه او ګټې اخیستنې ته سپارل شوې ده. یاد ولایت د کلی بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې دغه شبکه د ګرمسیر ولسوالۍ په لوی کلي کې د یونیسف موسسې په مالي همکارۍ د 5,500,000 افغانیو په لګښت جوړه شوې او د دې کلي د اوسیدونکو د څښاک اوبو ستونزه ورسره حل شوې ده. د یادولو وړ ده چې له دې وړاندې د دې سیمې اوسیدونکي د څښاک اوبو د نشتوالي له امله له ګڼو ستونزو سره مخ وو. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د انسټیټیوټ څخه 112 کسان فارغ شوي دي. یادو تازه فارغ شوو کسانو په دوو ATC او CNC برخو کې 2 کلن زده کړې کړې دي. د هوایي چلند انسټیټیوټ مسؤلان وایي په تیرو 2 کلونو کې شاوخوا 350 د زده کړیالان جذب او د فارغېدلو وروسته یې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت اړوند ادارو کې بدن ګمارلی دي. دغه چارواکو سره له دې چې په معیاري او مسلکي زده کړو ټینګار کړی دی هیله ښیي چې له دې لارې وکولی شي په اړوند برخو کې بېلابېل مسلکي کادرونه وروزي. فارغ شوي زده کړیالان هم په دې موده کې د زده کړو له کیفیت څخه د خوښۍ تر څنګ له سرپرست حکومت څخه په دې برخه کې د لا زیاتو هڅو او کاري زمینو برابرولو غوښتنه کوي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې نور هم موږ د دغه کارمندانو په ارتقا کې او د دغه شاګردانو چې نن فارغیږي لوړو زده کړو ته د دوی ترتیب ور برابر کړو. ان شاء الله هڅه مو د کوشش دا کوو چې افغانستان نور پر خپلو پښو باندې ودرېږي په هره برخه کې. موږ ودې ته ضرورت پیدا نه کړو چې د یو درو میاشتو کورس هم موږ دلته چاته نه سو ایجادولی، دا باید خارج ته ولیږو. اوس هیله من خوشحال په ساده هیله من یو انشاءالله چې موږ ته ټولو ته به کاري فرصتونه برابرېږي. تقریبا 112 نفره فارغ شولو له دې انسټیټیوټ څخه او انشاءالله ټول به یو په بستونو باندې وکرارېږي. زموږ غوښتنه همدا ده چې په آینده کې دا کم 2 کلن تحصیل چې موږ کړی دا باید موږ چې د خپل یو
ټارګټ ونه ټاکو چې دغه ځای پر موږ د وکړن زده کړې وکړلې او بالکل دلته ختم کو. نو پاینده کې هم زمونږ سنجش هم دغه چې ان شاء الله هم دې بحث کې خپل مسلک کې چې نورې زده کړې وکړو. د وسپنې پټلۍ په برخه کې د ظرفیت روزنې په موخه مسلکي انسټیټیوټ جوړیږي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې او د وسپنې پټلۍ ملي ادارې په دې اړه هوکړې کړې او د یاد انسټیټیوټ په جوړېدو سره به د وسپنې پټلۍ په برخه کې تخنیکي ظرفیتونه روزل کېږي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې پر دې سربېره له ځینو خصوصي تعلیمي موسسو سره هم هوکړې لاسلیک کړي دي چې پر بنسټ به یې په بېلابېلو ولایتونو کې ځوانانو ته د حرفوي زده کړو زمینه برابره شي. د اوسپنې پټلۍ د جوړولو او مدیریت په برخه کې د تخنیک ظرفیت روزنې په موخه د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې او د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې چارواکو د یو ځانګړي انسټیټیوټ د جوړولو هوکړه لیک لاسلیک کړ. د یادې هوکړې له مخې به د اوسپنې پټلۍ په برخه کې د تخنیکي ظرفیت روزنې په موخه ځانګړی انسټیټیوټ جوړیږي او په دې توګه به په کور دننه په یاده برخه کې د ظرفیت روزنې زمینه برابره شي. اداره محترم خط آهن ایجاد و تاسیس انسټیټیوټ خط آهن په دې کې په کابل ولایت کې ان شاء الله له دوی سره موږ تفاهمنامه هغه کوو کانه امضا کوو چې دا خدمات به د موږ او د دوی په ګټې همکاري سره سرته رسیږي ان شاء الله او دا خدمات به افغانانو ته موږ ان شاء الله په ګډه او په مشترکه توګه سره ان شاء الله ورته رسوو. الحمدلله د خوشحالي ځای ده چې نن نه یوازې داسې مثلا افغانان بلکې گاونډي یا هغه دوست هیوادونه هم له موږ سره د افغانانو په غم او په درد باندې شریک دي. بل لور ته د اوسپنې پټلۍ ملي ادارې مسؤلین په اداره کې د مسلکي کسانو پر شتون ټینګار کوي او په خبره یې کومې ستونزې چې موجودې دي د مسلکي کسانو په شتون به یې حل کړي. دا چې اوس موږ د رسمي تفاهمنامه سره لاسلیک کولو دي وروسته به انشاءالله همکاري نور هم زیاتېږي. په مسلکي بخش کې تخنیکي بخش کې به له ادارې سره مرستې او کومکونه کوي. یقین وکړئ زموږ اداره نه فکر کوم ټول ادارې په مسلکي بخش کې او تخنیکي بخش کې له نیمګړتیاوو سره مخامخ دي، لاس او ګرېوان دي. له دې نه رسنۍ بیا دا تاثر وانخي چې له عمارت له راتګ نه وروسته به کېدی شي له ځینو ادارو څخه مسلکي کسان وتلي. تخنیکي کسان چې موږ لرو چې هغه پروژه سازۍ په ریاست کې دي، دغه ساختمان په ریاست کې دي، د برآورد په بخش کې، د سروې په بخش کې، د ډیزاین په بخش کې، موږ له ډېرو نیمګړتیاوو سره مخامخ یو. له دې سره د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې ځوانانو ته د حرفوي زده کړو زمینې برابرولو لپاره له بېلابېلو تعلیمي موسسو سره هم یو لړ هوکړې لاسلیک کړې چې له مخې به یې د ناروې کمیټه په بدخشان، غزنی او فاریاب کې 1560 کسانو ته د خیاطۍ، د سولارو نصب، د میوو پروسس، د کمپیوټر او انګلیسي زده کړه او په نورو بېلابېلو برخو کې چې مجموعي مصارف یې 1500 یورو کېږي زده کړې ورکوي. په ټوله کې دوی مؤسسات دي، حتما انجوګانې دي، دوی خپل ځینې انجوګانې خپل فنډونه لري، خپل کومکونه را جذب کړي دي تر څو د تعلیمي او تحصیلي ډګر کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو اداره کې په لاره واچول شي. وخت مختلف ته ځینو سره 2 کاله ده، ځینو سره 1 کال ده او ځینې هم د شپږو میاشتو یا لنډمهاله کوته مدت برخه کې د حرفوي زده کړو خدمات وړاندې کیږي. دا په داسې حال کې ده چې پاتې انافي او زندگی بهتر موسسې په کابل، پروان، بلخ او هرات ولایتونو کې د 994,025 ډالرو په مصارفو 1,025 کسانو ته په بېلابېلو برخو کې لنډمهاله حرفوي زده کړې ورکوي او علامه د لوړو زده کړو موسسه به 1,050 تنه فارغو شویو کسانو ته وړیا تحصیلي بورسونه ورکوي چې په ټوله کې دغه هوکړې د یادو ادارو او موسسو ترمنځ د 160 میلیونو افغانیو په ارزښت لاسلیک شوي دي. د خوست لرې پرتو سیمو اوسیدونکي لا هم د ژوند ډېرو لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. دوی شکایت کوي چې یادو اساسي اسانتیاوو ته د نه لاسرسي له امله له سختو مشکلاتو سره مخامخ دي. بلخوا د خوست ځایي چارواکي وایي حکومت ژمن دی چې په لرې پرتو سیمو کې د خلکو ستونزو ته پر وخت رسیدنه وکړي او د یادو سیمو اوسیدونکو د ستونزو د حلولو ډاډ ورکړي. د خوست له مرکز لسګونه کیلومتره لري ډیورن فرضي کرخې ته څیرمه د ببرک تاڼۍ سیمه. د همدې سیمې ځایي اوسیدونکي ګیله لري چې حکومت دې دلته د زرګونه میشتو وګړو لپاره د لومړنیو او بنیادي اسانتیاوو په برخه کې پام وکړي. لوړپورې چارواکو ته موږ دا غوښتنه ترې کوو چې ولې د موږ په مشکلاتو تاسې کاڼۍ ولې نه وینئ، ولې نه ترې خبرېږئ.
باید ځان ترې خبر کړي د موږ په مشکلاتو دا ته نن دلته راغلی چې دغه کمره دې دلته ولګوله او کلینیک وینې موږ ته مشکلات ډېر زیات دي موږ توجه له غټو غټو مشرانو نه غواړو چې باید موږ ته توجه وکړي چې موږ ته ولې کار نه کېږي مخکې خو نامني وه یا جمهوریت یا څه یا څه وو اوس خو امن هم ده د دې مندچې خلک چې مریضان شي زر روپۍ دوایې په بازار کې دوه زره درې زره روپۍ د موټر مصرف وي د ځایي اوسیدونکو په خبره د روغتیا او پوهنې له ستونزو وراخوا په یاده سیمه کې هیڅ پرمختیایي پروژې نه دي پلې شوې او په تیرو شلو کلونو کې لا هم د سیمې خلک د نورو ګڼو ستونزو وراخوا د ژوند له ډیرو کوچنیو امکاناتو هم برخمن نه دي لکه ولادي مشکلات پیښیږي دا یوه داسې مریضي ده چې هیڅ وخت نه لري نو شپه ورځ دا نه ګوري او نور دا رقم ستونزې مریضان بغیر د مریضۍ نه بل عجلي یو کار وي د خلک لاسرسی په خپل وخت نه شي کولی که یو بله داسې ولسوالۍ وای خامخا به یو پنځه لس ښوونځي لرل لیسې به یې لرلې دلته ابتدایي ښوونځی دی دغه تقریبا درې نیم څلور سوه شاګردانو لپاره موږ اوس مهال دوه ښوونکي او یو مدیر ته درس وړاندې کوو ورته مهال ځای چارواکي که څه هم د دغه ولایت لرو پرتو سیمو کې د ستونزو مني تر څنګ یې ډاډ ورکوي چې سرپرست حکومت ژمن دی څو په تیر کې د محرومو سیمو ټولو اړینو اړتیاوو ته پر وخت رسیدګي وکړي او شته ستونزې یې ورهوارې کړي هغه خدمات چې هغه طبیعي د انساني زندګۍ سره تړلی دي او ضروریات دي دا به انسان له وخت په وخت دوی ته تقدیموي تر څو دوی په هره برخه کې د هغې نه برخمن شي په هیواد کې تیرې شل کلنې جګړې نه یوازې دا چې د ګڼو افغانانو ژوند واخیست سربیره پر دې د خوست ببرک تاڼي سیمې په څیر د ډیرو نورو سیمو خلک هم له پراخو محرومیو سره مخ کړل چې جبران به یې ضرور کالونه وخت واخلي ننګرهار کې د ملګرو ملتونو په همکارۍ سلګونه جریب ادبیرو ځنګل جوړیږي مسؤلان وایي د یاد ځنګل جوړولو چارې بشپړېدو ته نږدې دي او د خیرازۍ په موخه یې د څاڅکو بخور سیستم هم فعاله شوی دی دوی چې وي چې په دې پروژه کې سلګونه بېروزګاره کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره شوې او خلک د داسې نورو پروژو د پلي کېدلو غوښتنه کوي دا د ننګرهار ولایت د کوز کونړ ولسوالۍ د شګي کلي اړوند غونډې دي چې څو کله وړاندې خړې سپېرې وې خو له تېرو دوو کلونو راهیسې د خوړو نړیوال پروګرام په مالي ملاتړ د یوې کورنۍ موسسې په تخنیکي همکارۍ پکې د بیرو ځنګل د جوړولو چارې روانې دي مسؤلان وایي دغه ځنګل په څلور سوه هکټاره ځمکه کې جوړیږي چې په راتلونکي څه باندې یو کال کې به یې د جوړونې چارې بشپړې شي ټول ټال د دې لګښت اوولس میلیونه افغانۍ دی په دې کې شپږ سوه اووه څلوېښت کارګر کار کوي او دوی ته په مختلفو برخو کې فعالیتونه ایجاد شوي دي چې یو یې د مهمو برخو د دې د ډریپ اریګیشن سیستم و او بله برخه د هغې د نیالګیو د بیرو او د زینتي نیالګیو کارل و همدارنګه د ټرینچونو چې یو د مهم فعالیتونو څخه و دغه پروژه چې شپاړس میاشتې به دوام وکړي د کرنې متخصصین د بیرو ځنګل لپاره د څاڅکو اوبو خور سیستم ګټور بولي او زیاتوي چې د دغه سیستم په فعالېدو سره د بیرو ونو په وده کې د پخوا په پرتله د پام وړ ښه والی راغلی تقریبا پنځو زره ونو ته موږ د څاڅکو اوبو خور سیستم نصب کړو چې تقریبا دوه میاشتې به وخت ونیولو نو الحمدلله سیستم مکمل تکمیل شوی دی فعال دی او دلته د پنځه کویانو نه په دغه منطقه کې دغه پنځوس زره د بیرو نیالګي په کامیابۍ سره او په ښه شکل سره اوبه کیږي بل پلو د سیمې اوسیدونکي له حکومت او نړیوالو مرستندویو ادارو غواړي چې د آبادۍ او کاري فرصتونو د رامنځته کولو په موخه دغه ډول نورې پروژې هم پلې کړي دلته قرباني ورکړله کارونه یې وکړل زموږ ته دا جورونه وویستل او دا بیر یې موږ ته وکارلې د اسلامي امارت نه غوښتنه دا ده چې یوازې نه دا چې دوی ته امنیت ونیسي د دې سره په فنډونو کې به بودیجو کې ورسره همکاري وکړي او زمینه ورته برابره کړي چې لا ډیر کار دی وطن ته وشي
د معلوماتو له مخې د ننګرهار په اچین، هسکې مینې، سپینغر، بیسودو او پر یو شمېر نورو ولسوالیو سربیره د لغمان په قرغیو ولسوالۍ کې هم د بیرو ځنګلونه جوړ شوي چې ورسره د شاتو مچیو روزونکو کاروبار هم غوړېدلی. خوست کې د خاري میشتدنې عامه پوهاوی د غوره طرحو کنفرانس ترسره شو. د خوست ښاروالۍ لخوا د خاري میشتدنې د غوره طرحو کنفرانس ترسره شو څو ښاریان له خپلو حقونو او مسؤلیتونو خبر شي. په دې کنفرانس کې بېلابېلو پوهنتونونو لخوا د خاري میشتدنې په اړه چمتو شوې طرحې وړاندې شوې او غوره هغه به یې د پلي کېدلو په موخه لومړی د زونو وروسته د هېواد په کچه ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د ښاري میشتیدنې دا کنفرانس چې موخه ترې خلکو ته په ښاري ژوند کې له خپلو حقونو او مسؤلیتونو خبرېدل وو، د بېلابېلو پوهنتونونو لخوا چمتو شوې طرحې پکې له اړونده ادارې سره شریکې شوې. د مسؤلانو په خبره د یادو طرحو له ډلې به د زون په کچه غوره طرحه مرکز ته لیږل کېږي او له هغې وروسته به د هېواد له ټولو ښاروالیو سره د تطبیق په موخه شریک شي. وګرځي تر څو زمونږ ښاریان چې په دې برخه کې لګڼو ستونزو سره موږ مخ یو، هم دوی ته پوهاوی شوی وي او هم په ښار کې دوی استوګنه د استوګنې اصول قوانین ټول مراد کړي وي او هم یې د اړوند ادارو سره د ښار په بانظمه کولو کې همکاري کړي وي. اخوا د پوهنتونونو هغه استادان چې په دغه کنفرانس کې خپلې طرحې وړاندې کړي وایي د ښاري کلتور دودولو او د ښاري ژوند د پرمختګ لپاره دا ډول طرحو عملي کول خورا اړین دي تر څو د ښاري ستونزو د مخنیوي په برخه کې ترې ګټه واخیستل شي. چې انشاءالله دا به په راتلونکي لپاره د ښاري کلتور د پلي کولو لپاره او په ښار کې د میشتدنې په اړه کوم چې پلان ګذاري کېږي په کې به ډېره عمده ونډه واخلي او دا به ډېره ګټوره تمامه شي. د پوهنتون د استادانو په باور کې په هیواد کې د ښاري کلتور د تطبیق په برخه کې منظمې هڅې وشي، د بیوزلۍ د مخنیوي ترڅنګ به یو پرمختللی او پر ځان بسیا ښار رامنځته شوی وي. دوی اړوند ادارې مکلفې ګڼي چې د ښاري کلتور په برخه کې خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي. نو که چېرته دغه ټول خلک یو ځای لاسته راورکړو نو یو ښه ښار به موږ لرلی وي او یو ښه ټولنه به موږ لرلی وي او د ښه ټولنه په لرلو سره به موږ اقتصاد قوي وي او ښار به مو صفا وي او بهرني تجارت به موږ خپلو ښارونو ته او ملک دپاره یو د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د خوست ښار د پراختیا لپاره د ښاروالۍ له لورې ګڼې پروژې روانې دي او د مسؤلینو په خبره چې د ښاري کلتور د پیاوړتیا لپاره به هم ژر بېلابېلې پروژې پلې شي. امنیتي ځواکونو د تیرو څلېرشتو ساعتونو په لړ کې په نیمروز، جوزجان، بلخ، بامیان او کابل کې یویشتنه د غلا، قتل، قمار، اسنادو جعل، اقلاقي بېلاریو او نورو جنایي جرمونو په تړاو نیولې دي. کورنیو چارو وزارت په دې اړه خبرې کړې. خبر پاڼه کې وایي چې یادو کسانو له ډلې نیمروز کې اته تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تړاو څلور جوارګر په بلخ او یو غل په بامیانو کې نیول شوي دي. په ورته مهال سرحدي ځواکونو د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې دوه تنه په جعلي اسنادو بهر ته د تګ او یو تن یې د قتل تور له کبله ممنوع الخروج ګڼل شوی او بهر ته د سفر پر مهال نیولی دی. په افغانستان کې د بیپولي ډاکټرانو عمومي رئیس فلیپ ریبریو د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي معین شیر محمد عباس سانیکزی سره کتلی دي. په دې کتنه کې ریبریو بیپولي ډاکټرانو له عمومي اهدافو د افغانستان کې د دوحې د فعالیتونو، کاري ساحو او وړاندې شوو خدمتونو څخه یادونه وکړه. نوموړي زیاته کړې چې بیپولي ډاکټرانو روان کال کې تر 200,000 افغانانو ته په بېلابېلو برخو کې روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي دي او د یادو مرستو په رسولو کې د حکومت له همکاریو خوښ دي. په ورته مهال ریبریو بهر څخه د درملو په رالېږدولو هم له هوایي لارې د ناروغانو په لېږد کې د ځینو ستونزو څخه یادونه کړې ده. بلخوا شیر محمد عباس ستانکزي بیا په افغانستان کې د بېپولي ډاکټرانو خدمتونه وستایل او د یادې لړۍ د پراختیا او تداوم غوښتنه یې وکړه. نوموړي دغه راز د شته ستونزو د هواري ژمنه وکړه او زیاته کړه چې هر هغه بنسټ چې د افغانستان د بهبود لپاره کار کوي بهرنیو چارو وزارت ورسره بشپړې همکارۍ ته چمتو دی.
په ننګرهار کې د فصلنیو نیالګیو کېنولو لړۍ پیل شوه. د دې ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلان وایي سږ کال د ننګرهار په دولتي او نادولتي سیمو کې 5 میلیونه میوه لرونکي او زینتي نیالګي تولید شوي دي چې په خبره یې د کېنولو لړۍ پیل شوه. په همدې حال کې د ننګرهار ځینې چارواکي د نیالګیو کېنول د اقلیمي بدلون د اغیزو د کموالي په برخه کې خورا مهم اقدام بولي او له خلکو د نیالګیو کېنولو او پالنې برخه کې د رغنده همکاریو غوښتنه کوي. دوی هم همدارا زیاتوي چې د نیالګیو د پالنې په موخه یې د بېلابېلو ادارو یوه کمیټه هم جوړه کړې ده چې د نیالګیو له کېنولو وروسته پالنې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرست وزیر د غزنی اتلس ولسوالیو له ولسوالانو سره کتلی دي. نوموړي په دې کتنه کې په یاد ولایت کې د 1.5 مخابراتي انتنونو د نصبولو خبر هم ورکړی دی. غزنی ولایت مقام په دې اړه په خبره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې د دغه مخابراتي سایټونو له ډلې به 28 سایټونه په 1300 ولسوالیو کې او درې هغه به یې د عمومي لارې د وصل په موخه نصب شي. په خبرپاڼه کې زیاته شوي چې په دې کتنه کې ولسوالانو د دولتي ادارو د انټرنیټ د کیفیت لوړولو غوښتنه هم کړې چې د مخابراتو سرپرست وزیر د دې ستونزې د ژر حل ډاډ ورکړی دی. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د ټي ډي اف د 10مې پروژې د اساس په پام کې نیولو سره په ټول هیواد کې د 450 مخابراتي انتنونو نصب ویلی دی. مالی وزارت مسؤلان وایي چې د سرپرست حکومت له بیا واکمنېدلو وروسته په ټولو دولتي ادارو کې له فساد سره جدي مبارزه شوې ده. نو دې خبره د جدي مبارزې په ترڅ کې ملي بودیجې د لګښت په برخه کې هم د فساد کچه صفر شوې ده. مسؤلانو په خبره په پام کې ده چې راتلونکي کال د روان کال په پرتله ټولو وزارتونو ته زیاته پراختیایي بودیجه په واک کې ورکول شي. د نوموړي په وینا سږ کال مالی وزارت ته 1.5 میلیارده افغانۍ بودیجه منظور شوې وه چې 90% یې لګول شوې او پاتې نور به یې هم تر ټاکلې مودې په ښه ډول په مصرف ورسیږي. فدرالي نظام د افغانستان په ګټه نه دی او هغه چې دغه ډول نظام غواړي د قدرت تګیدي. تازه له هېواده بهر د سرور دانش او عبداللطیف فدرام په ګډون ځینو کسانو د فدرال غوښتونکي په نوم ټولنه رامنځته کړې ده. دوی داسې انګېري چې ګنې فدرالي نظام د ستونزو حل دی. کارپوهان بیا وایي هغه کسان چې د فدرالي نظام خبره کوي او له بهرنیانو یې پروژې اخیستي او خپلې شخصي ګټې پالي. د پخوانی ولسمشر مرسیال سرور دانش، عبداللطیف پدرام، د پخوانی جمعیت ګوند غړی محیدین مهدی او د ګوتو په شمار ځینو نورو څیرو چې په افغانستان کې نشته په بهر کې د فدرال غوښتونکو په نوم ټولنه رامنځته کړې ده. دوی په افغانستان کې فدرالي نظام غوښتنه مطرح کړې او دغه ډول نظام یې د ستونزو حل بللی دی. خو کارپوهان بیا د دوی دغه حرکت پر شخصي ګټو ولاړ ګڼي او زیاتوي چې له بهرنیانو یې پروژه اخیستې. دوی وایي هغه کسان او څیرې چې اوس له قدرته شړل شوي او ټولې لارې پرې بندې دي غواړي چې د فدرال په نوم په یوه څنډه کې واک ته ورسیږي. د چارو شنونکي وایي په افغانستان کې فدرالي نظامونه پایله نه ورکوي او نه هم د افغانستان ولسونو ته د منلو دی. هغه کسان چې نن دا ډنډورې کوي هغوی د بهرنیو پروژو له مخې نه غواړي د افغانستان ترمنځ بیروپالۍ چلاوالی او ستونزې راولاړې. نظام فدرالی به افغانستان هیچگاه نتیجه مثبت نداره. با ایجاد نظام فدرالی نه تنها که مشکل افغانستان حل میشه، بلکه تعصبات قومی، تعصبات مذهبی و همچنان تفرقه بین مردم افغانستان شدت پیدا میکنه و این بسیار خطرناک است برای آینده افغانستان. و از طرف دیگه افراد و اشخاص که امروز میگه نظام فدرالی مشکل فعلی مردم افغانستان حل میتونه، آیا اشخاص امی انگیزه را یا امی فکر در دوره که به قدرت بود چرا نکردن؟ و امروز هم به خاطر اینکه دوباره به افغانستان بیاید و دوباره قدرت کسب بکنه تلاش داره که مسیرهای گوناگون را پیشنهاد بکنه که این مسیرها برای مردم افغانستان قابل قبول نیست. د نظر خواندان د پاکستان فدرالي نظام او د چین متمرکز نظام د بیلګې په توګه وړاندې کوي چې په وینا یې اسلام آباد چې فدرالي نظام لري له سیاسي، اقتصادي او نظامی پلوه په یو کړکېچن حالت کې قرار لري. خو چین او ګڼ شمیر نور هیوادونه چې ځواکمن مرکزی حکومتونه لري له هر پلوه یې پرمختګ کړی او له هیڅ ډول داخلي ستونزو سره مخامخ نه دي. باور دادی چې غیر متمرکز نظام به افغانستان د ستونزو کندې ته وغورځوي او یوازې د هغو څو تنو په ګټه دی چې د دغه ډول نظام غوښتونکي دي. موږ ګورو ډېر فدرالي حکومتونه دي، موږ په ګاونډ کې لکه پاکستان ولې نام نه دي، ګډوډ جنګونه دي،
بد حکومت او حکومتوالي پکې حاکمه ده، غربت او فقر ده. موږ ګورو ډېر متمرکز هېوادونه دي لکه چین، ولې آبادي او پرمختګ پکې د منځني ختیځ ګڼ هېوادونه حتی د منځنۍ اسیا ګڼ هېوادونه متمرکز هېوادونه دي او د دولتو بڼه د حکومتونو بڼه یې متمرکزه ده. اولته آبادي ده، سوکالي ده، آرامي ده. په ټوله کې باور دا دی هغه حرکتونه او ټولنې چې په بهر کې جوړیږي د افغانستان ولسونو ته د منلو نه دي او نه هم د افغانانو باور ترلاسه کولی شي. دوی وایي په بهرنیو هیوادونو کې تازه جوړ شوی حرکت د فدرال غوښتونکو په نوم له استخباراتي اقدام پرته بل څه نه دي. فدرالي نظام نه یوازې د افغانستان راتلونکي لپاره ګټور نه دی، بلکې د داسې ټولنو او حرکتونو جوړول د افغانستان د باندې د ولس باور او اعتماد نشي خپلولی. سره د دې چې د پخواني ولسمشر محمد اشرف غنی مرستیال سرور دانش په تیر جمهوریت کې غوښنه برخه درلوده، خو اوس تور پورې کوي چې د افغانستان مخکینیو حاکمانو د خپلو سیاسي او قومي ګټو ساتلو لپاره مرکزي نظامونه رامنځته کړي او د واک انحصار لپاره د نظام د نوعیت له بدلون سره مخالفت درلود. خو د کتونکو په باور سرور دانش او دې ته ورته نور هغه کسان چې د مرکزي نظام مخالف دي دوی خپلې شخصي ګټې له لاسه ورکړي دي. د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو وجهي صندوق یونیسف وایي چې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې مخنیوي په موخه یې په افغانستان کې زرګونه قابلې روزلې دي. یونیسف په دې اړه ویلي چې تېر کال یې د ټول هیواد په کچه 9500 قابلې روزلې چې د مهال له امیدواره میرمنو سره همکاري کوي. ملګرو ملتونو د ادارې ډاډ ورکړی هڅه کوي چې افغانستان کې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم مړینې کچه صفر ته راټیټه کړي. د نېشنل انټرست مجلې په یو مطلب کې له افغانستان څخه د امریکایي او بهرنیو ځواکونو د وتلو پر شوې نیوکه کړې ده. په مطلب کې ویل شوي چې په نامسوله توګه له افغانستان څخه د یادو ځواکونو ایستل په ټوله نړۍ کې د بې ثباتۍ د زیاتېدلو لامل شوی. په مطلب کې ویل شوي چې امریکا یادې پرېکړې په دې هېواد کې پر دولت ملي بې باوري زیاته کړې ده او له همدې کبله یې د امریکا مخالفو هېوادونو په اوکراین او منځني ختیځ کې خپل تحرکات زیات کړي دي. د نېشنل انټرست په مطلب کې د امریکا د افغانستان سرپرست حکومت ترمنځ پر شوې هوکړې هم نیوکه شوې او دای د امریکا لویه تېروتنه بللې. ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په جلا جلا ناستو کې د شمالي ولایتونو له یو شمېر دیني عالمانو او قومي مشرانو سره کتلي دي. په دې کتنه کې قومي مشرانو او عالمانو سرتاسري امنیت پر ټینګښت د قدرت د ولایتي او سیمه ییزو جزایرو په ختمولو او د اسلامي احکامو په تطبیق خوښي وښوده او له حکومت سره یې د هر راز همکاریو ژمنه وکړه. دوی همداراز په خپلو ولایتونو او سیمو کې د پوهنې، روغتیا، سړک جوړولو او ځوانانو ته د کارموندنې په برخه کې د پاملرنې غوښتنه وکړه. په ورته مهال د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وایي اوسنی حکومت د افغان ملت د قربانیو او سرښندنو پایله او د شهیدانو ارمان دی چې باید په سم ډول یې ساتنه وشي. نوموړي زیاته کړه اسلامي نظام د هېواد آبادۍ، اقتصادي پیاوړتیا او په ولایتونو کې د بنسټیزو پروژو عملي کولو ته ملاتړلې ده چې په تطبیق سره به یې د خلکو ګڼې ستونزې راکمې شي. بیجنګ کې د افغانستان د سرپرست حکومت سفارت په چین کې د میشتو افغانانو لپاره د پاسپورټونو د ویش لړۍ د پیل خبر ورکړی دی. یاد سفارت ویلي د دې سفارت د هڅو په پایله کې د افغانانو لپاره د نوي پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل شو. په شرایطو برابر هیوادوال کولی شي چې له سفارت څخه نوی پاسپورټ ترلاسه کړي. د خیبر پختونخوا په دیره اسماعیل خان کې د پولیسو پر یو مرکز وسلوال برید کې لس تنه پولیس وژل شوي دي. ځایي چارواکو ویلي چې دا پیښه دوشنبه سهار وختي رامنځته شوې ده او په ترڅ کې د لسو کسانو پر وژل کېدلو سربیره شپږ پولیس ټپیان شوي هم دي. د چارواکو په خبره وسلوالو لومړی د پولیسو مرکز ته څیرمه ولاړ سرتیري وژلي او له هغې وروسته یاد مرکز ته دننه شوي دي. تر اوسه کومې وسلوالې ډلې د دې برید مسؤلیت نه دی منلی، خو له دې وړاندې پر پاکستاني ځواکونو د ورته اکثره خونړیو بریدونو مسؤلیت د غلطه د فعالې تحریکې طالبان پاکستان ډلې په غاړه اخیستې. دا برید په پاکستان کې له ټاکنو درې ورځې وړاندې ترسره کیږي او په دې توګه یې د ټاکنو د امنیت خوندیتوب په اړه اندېښنې زیاتې کړې دي. بهرني خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي.
په غزه کې اسرائیلي ځواکونو په کورونه او جوماتونو بریدونه کړي چې لسګونو کسانو ته مرګزو ولاړولې. د غزې روغتي چارواکي وایي اسرائیلي ځواکونو تازه په دیر البلا سیمه کې په کورونه او جوماتونو بریدونه کړي او نږدې 40 کسان یې وژلي او لسګونه نور ټپیان دي. چارواکو زیاته کړې په یادو سیمو کې له کڼوالو لاندې په ورکو کسانو پسې پلټنه کوي تر څو ژوندي وژغوري. ورته مهال په خواله رسنیو کې هغه ویډیو هم خپره شوې چې اسرائیلي ځواکونو و فلسطیني وګړي په ډزو سره وژلې. له دې سره حماس ډلې د امریکا هغه تورونه رد کړي چې ګواکې حوثي ډلې سره همغږي لري. بلخوا امریکایي چارواکي وایي تېره شپه یې په یمن کې د یمن حوثي ملیشې هدف په نښه کړي. له دې یوه ورځ وړاندې امریکا ویلي وو چې له خپلو متحدینو سره په ګډه یې په یمن کې د حوثي ملیشې پر 14 اهدافو نږدې 6 هوایي بریدونه کړي. بل پلو د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي په غزې کې د حماس او اسرائیلو ترمنځ د اوربند رامنځته کېدو په موخه د بهرنیو چارو وزیر سعودي عربستان، اسرائیل او قطر ته سفر کوي. چیلي کې په ځنګله کې اورلګېدنې له سلو زیات کسانو وژلي او سلګونه نور نادرکه دي. د دغه هیواد چارواکي وایي د ځنګله اورلګېدنې د چیلي پلازمېنې ولپریسو کې رامنځته شوې چې تر دې دمه 112 کسان مړه شوي او شاوخوا 10 نور نادرکه دي. چارواکو اورلګېدنه د دغه هیواد لپاره لویه غمیزه بللې او اغېزمن شویو ته یې د بیړنیو مرستو رسولو غوښتنه کړې. په راپورونو کې راغلي دغې اورلګېدنې نږدې 26,000 هکټار ځمکه د لاتین امریکا په پراخه سیمه کې چې چیلي برخه ده سوځولې. امریکا منځني ختیځ کې د ایراني پلو ملیشو پر اهدافو د بریدونو پر دوام ټینګار کړی. د دغه هیواد د ملي امنیت سلاکار جاک سلیوان وایي په عراق او سوریه کې د ایران په ملاتړو ملیشو روسي هوایي بریدونه د دغو ډلو پر وړاندې د بریدونو پیل دی. جاک سلیوان پر ایران د مستقیم برید په تړاو څه نه دي ویلي، خو د نوموړي په خبره چې دلته د برید په تړاو څه نه شي څرګندولی. ایرانی چارواکو لا تر اوسه د امریکا د پریکړې ته غبرګون نه دی ښودلی، خو له دې وړاندې په اردن کې د امریکا پر پوځي اډې په برید کې لاس لرل رد کړي. له دې وړاندې امریکایي چارواکو ویلي وو چې په سوریه او عراق کې د ایران په ملاتړ ډلو له 80 زیات بریدونه کړي. خبرونه مهم دومره ملکي مننه پاتې ورځ مې نیکمرغه.